آیا غواړئ له خپل کور څخه انګلیش زده کړئ؟ آیا واقعي غواړئ په لنډ وخت کې خپل انګلیش مضبوط کړئ؟ السلام علیکم. په دې هیله چې روغ جوړ به یاست. ما ستاسو دپاره په دې چینل باندې د انګلیش کنورسیشن کورس پیل کړی دی. که چیرې تاسو بیګینر یاست یا مو لږه ډېره انګلیسي زده ده خو روانې خبرې نشئ کولی او یا هم دې ته ورته د انګلیسي په نورو برخو کې مشکل لرئ، تاسو کولی شئ همدا نن انګلیش پیل کړئ او له انټرنیټ څخه په خپل کور کې انګلیش زده کړئ. خپل زرین وخت مه ضایع کوئ او همدا نن له دې کورس څخه ګټه واخلئ تر څو وشئ کولی په خپل کور کې له انټرنیټ څخه انګلیش زده کړئ. And welcome again او په کلاس 4 کې زموږ سره لومړنی سنټنس دا دی. Which English course do you go to? Which English course do you go to? ته کوم انګلیسي کورس ته ځې؟ مثلا یو کس دی او هغه د انګلیش کورس وایي او تاسو د هغه څخه پوښتنه کول غواړئ چې ته کوم انګلیسي کورس ته ځې، نو بیا تاسو ویلی شئ Which English course do you go to? Which English course do you go to? ته کوم انګلیسي کورس ته ځې؟ I go to د I go to څخه وروسته به موږ د کورس نوم اخلو. For example, I go to Sally. زه سیلی ته ځم. سیلی د یو کورس د نوم لنډیز دی. I go to Sally. زه سیلی ته ځم. اوس که چیرته موږ د هغه څخه داسې پوښتنه کول غواړو چې هلته استاد څوک دی، یعنې ستاسو په کورس کې استاد څوک دی، نو موږ بیا داسې ویلی شو Who is the teacher there? Who is the teacher there? هلته استاد څوک دی. Who is the teacher there? هلته استاد څوک دی. Mr. Salih Sadat. Mr. Salih Sadat. ښاغلی سادات ښوونکی دی. هلته ښاغلی سادات ښوونکی دی. How far is your course from your house? How far is your course from your house? ستاسو کورس له کور څخه څومره لرې دی. How far is your course from your house? ستاسو کورس له کور څخه څومره لرې دی. Not very far, just a kilometer. Not very far, just a kilometer. ډېر لرې نه دی فقط 1 کیلومتر. Not very far, ډېر لرې نه دی just a kilometer. فقط 1 کیلومتر. نو موږ تر دې دمه زده کړل چې څنګه له یو چا څخه د هغه د کورس پوښتنه وکړو او څنګه د هغه څخه دا پوښتنه وکړو چې ستاسو په کورس کې ښوونکی څوک دی او ستاسو کورس ستاسو له کور څخه څومره لرې دی. اوس راځو بل سنټنس ته. Why did you choose this course? Why did you choose this course? ولې دې دا کورس انتخاب کړ؟ Why did you choose this course? ولې دې دا کورس انتخاب کړ؟ Because it is the best course in the area. Because it is the best course in the area. ځکه چې دا په سیمه کې تر ټولو ښه کورس دی. Because it is the best course in the area. ځکه دا په سیمه کې تر ټولو ښه کورس دی. نو اوس راځو بل سنټنس ته. Let me introduce you to all the classmates. Let me introduce you to all the classmates. تصبر چې ټولو ټولګیوالو ته دې معرفي کړم. Let me introduce you to all the classmates. تصبر چې ټولو ټولګیوالو ته دې معرفي کړم. یعنې تاسو کلاس ته یو نوی سټوډنټ راغلی دی او غواړئ چې دغه سټوډنټ ټولو همصنفیانو ته معرفي کړئ او ته له دې سټوډنټ څخه اجازت اخلئ چې Let me introduce you to all the classmates. Let me introduce you to all the classmates. تصبر چې ټولو ټولګیوالو ته دې معرفي کړم. Hey guys, this is Ali, our new classmate. Hey guys, this is Ali, our new classmate. هلکانو دغه زموږ نوی ټولګیوال علي دی. It is a pleasure to meet you all. It is a pleasure to meet you all. د ټولو په لیدو خوښ شوم. It is a pleasure to meet you all. It is a pleasure to meet you all. د ټولو په لیدو خوښ شوم. I am glad to have such lovely classmates. I am glad to have such lovely classmates. خوښ یم چې دا ډول مینهناک همصنفیان لرم. I am glad to have such lovely classmates. خوښ یم چې دا ډول مینهناک همصنفیان لرم. ورپسې سنټنس دا دی او له دې وروسته موږ ډېرې مهمې جملې زده کوو. We should speak English as much as possible. We should speak English as much as possible. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده. موږ باید د امکان تر حده ډېر په انګلیسي ژبه خبرې وکړو. We should speak English as much as possible. مثلا په کلاس کې یو کس ته وایي چې موږ باید د امکان تر حده ډېر په انګلیسي ژبه خبرې وکړو.
نو که ته چیرې غواړې چې دغه جمله په انګلیسي کې هغه ته ووایې نو ته بیا ویلی شې We should speak English as much as possible. We should speak English as much as possible. او د دې همدا مطلب دی چې موږ باید د امکان تر حده ډېر په انګلیسي ژبه خبرې وکړو. Yeah, it is the only way to learn English fast. Yeah, it is the only way to learn English fast. هو دا په چټکۍ سره د انګلیسي زده کولو یوازینۍ طریقه ده. Yeah, it is the only way to learn English fast. هو دا په چټکۍ سره د انګلیسي زده کولو یوازینۍ طریقه ده. ورپسې سنټنس دا دی What else should we do to improve our English? What else should we do to improve our English? موږ باید د خپلې انګلیسي ژبې د اصلاح کولو لپاره نور څه وکړو. مثلا تاسو د انګلیش له یو استاد څخه پوښتنه کوئ چې موږ باید د خپلې انګلیسي ژبې د اصلاح کولو لپاره نور څه وکړو. که چېرې غواړئ تاسو دا سنټنس هغه ته په انګلیسي کې ووایئ نو تاسو بیا ویلی شئ What else should we do to improve our English? Right? Lots of things. We should listen to English speakers, read passages, learn new words, phrases and expressions and then use them in our sentences. Right? Lots of things. We should listen to English speakers, read passages. او د دې ټول سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده. ډېر څه باید وکړو. موږ باید د انګلیش ژبې غږیدونکو ته غوږ ونیسو، عبارتونه ولولو، نوي لغاتونه، عبارتونه او اصطلاحات زده کړو او بیا یې په خپلو جملو کې وکاروو. Thanks, that's what I am going to do. Thanks, that's what I am going to do. مننه زه به همداسې کوم. مثلا تاسو یو کس ته غوږ نیولی دی او هغه تاسو ته وایي چې باید د انګلیش د ژبې د اصلاح کولو دپاره باید تاسو دا کارونه وکړئ. انګلیش سپیکرز ته غوږ ونیسئ، عبارتونه ولولئ، نوي لغاتونه زده کړئ، اصطلاحات زده کړئ او نور. او تاسو په اخر کې هغه ته وایئ Thanks, that's what I am going to do. مننه زه به همداسې کوم. اوس راځو بل سنټنس ته. It is very hot today. It is very hot today. نن ډېره ګرمي ده. It is very hot today. نن ډېره ګرمي ده. It is very hot today. نن ډېره ګرمي ده. نو موږ انګلیش کنورسیشن کلاسز شروع کړي دي او په دې کې موږ مختلفې خبرې زده کوو. د هرې موضوع په اړه به انشاءالله موږ جملې زده کوو. نو اوس موږ راغلو د هوا برخې ده. مثلا یو کس ته تاسو وایئ چې نن ډېره ګرمي ده نو بیا تاسو ویلی شئ It is very hot today. Yes, the weather is getting hotter and hotter day by day. Yes, the weather is getting hotter and hotter day by day. هو هوا ورځ په ورځ ګرمیږي. Yes, the weather is getting hotter and hotter day by day. هو هوا ورځ په ورځ ګرمیږي. What month is it? What month is it? دا کومه میاشت ده؟ What month is it? دا کومه میاشت ده؟ I think it is July, the hottest month of the summer. I think it is July, the hottest month of the summer. فکر کوم جولای ده د اوړي تر ټولو ګرمه میاشت. What season do you like? What season do you like? تا کوم موسم خوښیږي؟ What season do you like? تا کوم موسم خوښیږي؟ To be honest, I like winter. که رښتیا درته ووایم زما ژمی خوښیږي. To be honest, I like winter. که رښتیا درته ووایم زما ژمی خوښیږي. To be honest د دې مطلب په پښتو کې داسې دی که رښتیا درته ووایم. تاسو دا په نورو ځایونو کې هم استعمالولی شئ. To be honest که رښتیا درته ووایم. Why do you like it? Why do you like it? ولې دې خوښیږي؟ یعنې ولې ستا د ژمي موسم خوښیږي؟ نو جواب یې دا دی Because I like cold weather. I also like snow. Because I like cold weather. I also like snow. What is your favorite season? What is your favorite season? ستا د خوښې موسم کوم دی؟ My favorite season is spring. My favorite season is spring. زما د خوښې موسم پسرلی دی. زه ډېر امید کوم ګرانو کتونکو چې دا ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي او په دې ویډیو کې چې موږ کوم سنټنس زده کړل دا به مو هم ډېرې خوښې شوې وي او تاسو ته به یې ډېره فایده در رسولې وي او په دې ویډیوګانو باندې ډېره خواري کیږي او زه همیشه دا کوشش کوم چې تاسو ته داسې شیان او درسونه برابر کړم چې هغه ستاسو په هر ځای کې په کار راځي او د هغې په ذریعه تاسو روان انګلیش په ډېر کم وخت کې زده کولی شئ. نو په راتلونکو ویډیوګانو کې به نورې داسې جملې زده کړو چې تاسو اورېدونکي به پرې ډېر زیات حیران شي. See you there. Goodbye.